بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه پروګرامینګ فنډامنټل دا سٹارټ کړی وو. په دغه کې مونږه یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ ته رسیدلی وو. مونږه فلحال سټرکچر یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ په مختلف پروګرامینګ اگزامپل باندې ډیمانسټریټ کړلو. دا نه مخکې که تاسو خیال وکړئ مونږه ایرې یا مونږ ورته چې ویلو سبسکرپټډ ویریبل، مونږه د بلټ ان ډیټا ټایپ چې کوم کې مونږ سره انټیجر، فلوټ، کریکټر، لانګ، ډبل، دا مونږ سره مختلف ټایپ دي د فنډامنټل ډیټا ټایپ. د فنډامنټل یا د بلټ ان ډیټا ټایپ ایرې یا سبسکرپټډ ویریبل کتلی وو. په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې مونږ دوه شیونه ډیمانسټریټ کوو. یو خو دا چې یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپس چې کوم مونږ سره د سټرکچر دی، پهله یې مونږ ته څه دی، مونږ اولنی ټاسک دی ټو ډیمانسټریټ، مونږ اول ډیمانسټریټ کوو user defined data type with struct keyword. مونږ د struct keyword په help سره چې user defined data type د structure type دا define کوو. خو بیا دا نه بعد مونږ چې بیا مونږ user define چې کوم data type ته user defined data type د دغه ایرې مونږ کریټ کوو. مطلب دا چې مونږ subscripted variable دا کریټ کوو د user defined data type. د user defined data type subscripted variable مونږ کریټ کوو. نو hopefully چې په دغه کې به تاسو ته دواړه شیان کلیر شي. دلته مونږ چې وکړلو دا مونږ لایبرریز اخیستې، بیا مونږ د struct keyword سره user defined data type employee اخیستی دی. په employee کې مونږ چې اخیستی ID م اخیستی دی. فار ایگزامپل دلته به زه ولیکم د string type د employee یو نیم هم شته دی، نیم م اخیستی او سیلري م اخیستی. نو که دلته تاسو خیال وکړو مونږ فنډامنټل چې کوم ډیټا ټایپ دی د فنډامنټل ډیټا ټایپ مونږ دلته یو درې ممبرز اخیستي په دغه امپلوي کلاس کې. اوس که مونږ د امپلوي چې کوم یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ دی که په دغه کې مونږ جویننګ ډیټا میټ کوو، نو دغه دپاره به زه دلته چې وکړم، زه به یو بل ایکسټرا کار هم ورسره وکړم. فار ایگزامپل دلته ما د سټرکټ په نامه باندې د ډیټ په نامه باندې یو نوی سټرکچر جوړ کړلو. ومې لیکلو انټیجر ډے، دغه نه بعد مو ولیکلو منت، دغه نه بعد مو ولیکلو ایر. نو په ډے، منت او په ایر کې به مونږ سره د دغه یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ چې کوم ډیټ دی د دغه انفارمیشن رادرومي. زه به دلته راشم. فار ایگزامپل دلته ما څه شی ولیکلو، دلته ما ولیکلو جویننګ ډیټ. او جویننګ ډیټ یې مونږ سره د څه شي دپاره به دا جویننګ ډیټ وي، دا به مونږ سره د ډیټ په مونږ سره جویننګ ډیټ وي. کې structure within a structure او structure array دا مونږ ډیمانسټریټ کوو. ګوره مونږ درې کنسپټ، یو دا چې مونږ یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ جوړ کړلو د ډیټ په نامه باندې، بیا هم یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ جوړ کړو د امپلوي په نامه باندې. امپلوي کې مونږ ممبرز واخیستل، لکه څرنګه مونږ په ډیټ کې د انټیجر ټایپ درې ممبرز واخیستل. خو دلته مونږ سره انټیجر آی ډي شوله، دلته مونږ سره نیم شو د امپلوي، د امپلوي سیلري شوله، او ورسره د امپلوي چې کومې مونږ سره جویننګ ډیټ دی، مطلب دا چې امپلوي کله جوین کړی دی. نو دا جویننګ ډیټ په مونږ سره په کومه فارمیټ کې وي، دا به مونږ سره په ډے، په منت او په ایر فارمیټ کې په داسې شکل کې به وي. او دا چې کومه سیلري ده، د سیلري به مونږ سره په فریکشنل فارمیټ کې وي. دلته به مونږ سره څه شی وي، کریکټر ایرې به وي. او دلته به مونږ سره چې کومه آی ډي ده، آی ډي به مونږ سره په انټیجر فارم کې وي. خو دلته مونږ بیا څه شی کړی، مونږ بیا یو یوزر ډیفاینډ چې کوم مونږ سره د امپلوي ټایپ ویریبل دی، د دغه امپلوي ټایپ ویریبل مونږ یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ چې کوم ویریبل دی د دغه ایرې واخیسته، نارمل ویریبل هم نه دی اخیستی. بیا انیشلایزیشن د دغه ملټیپل ویریبل دپاره به مونږ څه وکړو. فار ایگزامپل دلته به زه په ملټیپل سټیټمنټ کې دا ولیکم، زه به دغه ځای کې دا ختم کم، دغه ځای نه مې دا کټ کړلو. مونږ سره څه وکړه، آی ډي انټر کړه، دلته به آی ډي انټر شي. دلته به زه څه وکړم، لاندې به راشم، دا به دلته ختم کم. دلته به ولیکم سی اوټ، سی اوټ کې دننه به زه څه ولیکم چې سیلري انټر سیلري، سیلري به مونږ سره شي. دلته به زه ولیکم چې سی ان سیلري، په دغه کې به مونږ سره سیلري انټر شي. دغه نه بعد به زه څه وکړم، دلته به زه یو بل شی ولیکم، زه به ولیکم چې سی اوټ، په سی اوټ کې به ولیکم چې انټر نیم، دلته به مونږ سره نیم راشي. په سی ان
په سین کې به زه دلته نیم ولیکم، نیم شولو. سیلري شولو. په لاست کې به مونږ شی ولیکو، ما ولیکلو سی آوټ، دلته به مو ولیکلو چې ډیټ آف جوینینګ. ډیټ آف جوینینګ شولو، ډیټ آف جوینینګ یا مطلب انټر کا ډیټ آف جوینینګ. فار ایگزامپل دلته ما شی ولیکلو، ما ولیکلو چې انټر ډیټ آف جوینینګ. زه به دلته راشم سی ان له، په سی ان کې به زه چې شی وکم، زه به ولیکم ای ام پی. ای ام پی کې به زه آی ولیکم، دلته به ولیکم ډاټ. په ډاټ کې موږ سره چې ډیټ آف جوینینګ دی، دلته به ولیکم ډاټ. دلته موږ سره دا شولو. ها بیا به دلته بیا زه ولیکم چې ای ام پی، دلته به آی ولیکم. آی نه بعد به دلته چې وکم، دلته به راشم ډیټ آف جوینینګ. په دغه کې به موږ چې ولیکو، موږ به ولیکو منت. بیا یې موږ سره دغه نه بعد به زه دلته بیا ولیکم ای ام پی. ای ام پی کې به زه ولیکم آی. آی کې به زه چې ولیکم، زه به ولیکم ډیټ آف جوینینګ. په دغه کې دننه به زه چې ولیکم ایر به ولیکم. نو دلته به موږ سره دا ختم شي. خو اوس دلته به موږ سره دا خو پاپولیټ شول. اوس که زه وغواړم چې زه چې وکم، زه دا پرنټ کم، نو پرنټ کېدلو لپاره ما سره آی ډي پرنټ شوله. فار ایگزامپل دلته زه راغلم، ما چې وکړلو په ډبل کوډ کې به لږ سپیس ورکم، دلته به زه ولیکم چې نیم شولو. دلته به زه ولیکم ای ام پی، دلته به شي آی، او آی نه بعد به زه چې کم، دلته به راشم چې نیم پرنټ کا. نیم شولو، سیلري شولو. دغه نه بعد به زه دلته چې وکم، زه به په ډبل کوډ کې ولیکم ډیټ آف جوینینګ. ډیټ آف جوینینګ نه بعد به دلته زه چې ولیکم، زه به ولیکم ای ام پی، دلته به آی شي، دلته به موږ سره ډیټ آف جوین بشي، دلته به ډی شي. دغه نه بعد به دلته ډبل کوډ فار ایگزامپل فارورډ سلیش شولو، دلته به موږ سره شي ای ام پی آی ډاټ، دلته به موږ سره راشي جوین، دلته به موږ سره منت راشي. دغه نه بعد به موږ سره ډبل کوډ، دلته به موږ سره راشي ای ام پی آی ډاټ جوینینګ ډاټ ایر. نو دلته به موږ سره فرست ریکارډ شي، بیا به سیکنډ ریکارډ شي. دا پروګرام به زه اول کمپایل کم، ګورم چې چېرته پکې ایرر وي، خو ماته به وښیي. دلته ایرر یې ورکړلو، دلته به زه چې وکړم سیمی کالن به ولګوم، دلته ما ایرر کړی و، ال مه لګولی و. ښه دلته موږ سره سی ان دلته به زه ولیکم ای ام پی آی ډاټ نیم، دلته موږ سره دا نیم شولو. دا به زه ریکمپایل کم. ښه دلته یې موږ سره سیمی کالن شی نشته دی. دا به راشم، دا به زه ریکمپایل کم، ایرر پکې نشته دی. زه به راشم، دا به رن کم، انټر که آی ډي 102 فار ایگزامپل 101 موسی. سیلري موږ سره دا یې سیلري شوله. جوینینګ ډیټ یې 12/4/2018 انټر. دا خو یو شولو. دویم 102 دا څو شولو، یخیا شولو. دغه سیلري موږ سره فار ایگزامپل دا شوله، انټر هم کړله. ډیټ آف جوینینګ دا 2/3/2019 دا ډیټ شو، انټر هم کړلو. ګوره موږ سره فرست چې کوم ریکارډ دی، په فرست ریکارډ کې موږ سره نیم آی ډي 101 نیم موسی، سیلري موږ سره دا شوله. ډیټ آف جوینینګ یې 12/4/2018 آی ډي 102 نیم یحیی، سیلري موږ سره دا شوله. ډیټ آف جوینینګ دلته یې موږ سره راغلو. نو دا موږ وکتل چې موږ په یو ټایم کې دوه قسمه کنسپټ وکتل. یو within a structure، structure کې موږ structure څرنګه ډیفاین کولی شو. دویم دا چې موږ د structure type array څرنګه کریټ کوو، user defined array.
او بیا مونږ ډاینامیک انیشلایزیشن د دغه یوزر ډیفاین ارې څرنګه کړی شو. نو هوپفولي چې په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې به تاسو ته یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ سټرکچر، بیا مونږ سره نیسټډ سټرکچر یا سټرکچر ودین ا سټرکچر، بیا مونږ سره د سټرکچر ارې د یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ د سټرکچر ارې. نو دا به هوپفولي چې تاسو ته به مونږ په دغه پروګرام باندې چې کوم ډیمونسټریټ کړلو دا به تاسو ته کلیر شوی. که کلیر وي او تاسو ته فایده رسیدلی وي نو په خپل کمنټس کې ولیکئ چې مونږ ته په دغه باندې دا فایده ورسیده. جزاک الله خیر.